ستا دا ظلم سیوا تا به پخپل وجنی ستا دا ظلم سیوا تا به پخپل وجنی لاندې کزمکه ده خو بر اسمان هم شته. خپل نننی کوربه عبید غوري ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او خپل کلام ملګرو ته واوري. عبید غوري: ما ژوندی لکه د تخم ځان خښ کړی، ما ژوندی لکه د تخم ځان خښ کړی، پښتنو ته مې دا سر هم خپل سپارلی او زما زړه نه به څوک څنګه ګیله وکړي، زما زړه نه به څوک څنګه ګیله وکړي، زما زړه د چا غمونو دی خوړلی او زما خار د ښایستونو نمونه وه. شاکر صاحب زما خار د ښایستونو نمونه وه، زما خار یې په بمونو دی وران کړی او نه جی یار زما د مینې مجرم نه دی، نه جی یار زما د مینې مجرم نه دی او جی یار رانه غربت ته جدا کړی. د غزل مطلب ده کیسب زما په سیمه کې چغار لسو مارغان هم شته، زما په سیمه کې چغار لسو مارغان هم شته، په پښتونخوا کې ښایسته ښایسته ګلان هم شته، دلته هیرې شته خو دلته زرګر نشته دی. کیسب دلته هیرې شته خو دلته زرګر نشته دی، ګنې لالونه ډیر دي دلته مرجان هم شته. او رولالا ما ته تاریخ یاد دی ما یې فلسفې کتلی، ما ته تاریخ یاد دی ما یې فلسفې کتلی. ای خوشحال خان ژوندی دی، ای باچا خان هم شته او آخري نبی دی په دواړو سترګو یې منم، او آخري نبی دی په دواړو سترګو یې منم. شکر په دې خبره زما ایمان هم شته، د هر بیمار علاج دی د هر تنها ملګری، د هر بیمار علاج دی د هر تنها ملګری. زما په ښکلي دین کې ښکلی قرآن هم شته. او شاکر صاحب چې ای ستا دا ظلم سیوا تا به پخپله وژني، ای ستا دا ظلم سیوا تا به پخپله وژني، لاندې که ځمکه ده خو بر اسمان هم شته. او نشه د چا واخلمه لاسونه چاله ورکم. شاهد صاحب نشه د چا واخلمه لاسونه چاله ورکم، یو خوا ساقي ولاړ دی بل خوا جانان هم شته. او چې زما او ستا په وینه تل خپله تنده ماتی، چې زما او ستا په وینه تل خپله تنده ماتی، د انسانانو منځ کې داسې حیوان هم شته. او د دې دنیا په حقله غوري که غور وکړې، د دې دنیا په حقله غوري که غور وکړې، دلته کې ګټه شته خو دلته تاوان هم شته. ډېره مننه.